نو کسیک د یو پیکج میش سره رابطہ کوای شي یا د دوی پیکج کوای شي درې پیکج کوای شي لکه لگ بگ څه کم او بیش 6000 روپے په یو خاندان باندې ته رژمو ته کوای شي افطاری اپ کوای شي 40 خاندان ته راشن ملاو کې جنن او د دغه ټول چکیم قیمت روغله ده 182800 روپے روغله چتر سو شکر رسول خال کا جون دی ویسا اخلی چتر سو شکر رسول خال کا جون دی ویسا اخلی بیا دا هر غریب آواز باہ پ جہر او چتے گی بیا دا ہر غریب آواز باہ پ جہر او چتے گی اخلاق لری کولی ہائستہ رتا کرے گی یتیم پ مسکین باندھ مدام خلکا زورے گئے اخلاق لری کولی ہائستہ رتا کرے گی اخلاق لری کولی ہائستہ رتا کرے گی خدمت گار شکر رسول پشان جوڑ شزم اور را خدمت گار شکر رسول پشان جوڑ شزم اور را خدمت گار شکر رسول پشان جوڑ شزم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم الحمد للہ چنن یوزل بیا میش دے راشن دے پورا مستحقین ارٹیل کڑی دی ددی میش دے راشن دریام پروگرام دا الحمدللہ پپیلا پروگرام شمیش 15 کسونه تا می راشن ور کڑو و 3 کسونر مند اضافه شوی وی به میغه تا نقد پیسې ور کڑی وی راشن پیسو بند او دوام راشن پروگرام دا غار جاش سه ور ز پیلا می کڑو پاشه 50 کسون وی او دا غ دریام راشن چدا دا غ 40 کسون تو سه وی نی په خپل سکرین بند میش سره موجود دی 40 کسونه 40 مستحقین تا 40 خاندان ته راشن ملاو کې جنن او د دغه ټول چکیم قیمت روغله ده 182800 روپے روغله ده په داسې ایواته لا بورې دو 20 کیلو ولا هغه نه علاوه غوړې بالټی دو چای پخې دی او سارا چینی دو دا غا بنیادی سامان مې ورګړنلا ده چې هغه د کېر شچدا نه بل وړې روزګار کې جنا اچھا پداش چې کیم میش لیست جوړای هغه کوشش دا کوي چې انتهایی مستحق ترین کسون وي پدا چې غریبت د ټول وطن دا بیروزګاری د ټول وطن دو مهنګایی په ټول وطن دو خو میش هغه کسونه ترشن ورکول شه ترجیح ورکای چې هغه انتهایی مستحق وي هغه لیا کونډه وي یا تیمون وي اولیا داسې وي چې په کېر شه سړای بیمور وي بیمور داسې وي چې د مزدیره بالکل نه او چې کیم کونډه وی او یاتی مون وی د اغه نامیشو ډیت سرټیفیکیټ یا زمانی کلمې میشت بور نه کوي ډیت سرټیفیکیټ زنه غوړي او دازې شه ټول سره موجود ده اچھا آئندہ مش سرا دا شاہی نمونہ ان شاء اللہ پروگرامی نہ کئی راشن و تقسیم جی پداغار جاش و ان شاء اللہ مش بار بار کوشش کئی جیسے مرا مش سرا ڈونر تھا اون کئی ان شاء اللہ مش وداغا شاہی پروگرامی نہ ارینج کئی او آئندہ مش سرا لسٹینہ موجود دی خالی دے تو سے انتظار دا چاہے ان شاء اللہ تو سے مش سرا کلا رابطہ او کیے بے بے غنیر مستحقین تھا داغا شاہی راشن ملا اوکے جی او دے مش چکیم داغا یو پیکیج دا پداشے 2600 روپے بندے دیڑاشلا ایک نہ علاوہ 400 روپے چائے پخش لے 450 روپے چینی شلا او دا غوڑی بالٹی چدو دا 1150 روپے دو نو کسے ک دے یو پیکج مش سرا رابطہ کوائی شی یا دے دوے پیکج کوائی شی درے پیکج کوائی شی لکا لگ بگ س کم بیش 6000 روپے په یو خاندان باندې ته رژمو ته کوای شي افطاری اپ کوای شي او په یو کاس باندې چې افطاری وکړي یا یو خجیره ورکې د ایغ د مرا ثواب دلګه دغه رژا چې تو او سره نیولې د ایغ د رژې هغه فول ثواب یا تو ته ملاو کې شي نو یو ټول خاندان ته او بیا 40-50 خاندانې ته چې ته راشن ورکې واغې تو په راشن باندې رژمو ته کوي او پر شمع یا کوي به د دغه حسابینه کتابینه خو واخو غیب خزونه دی او د الله پاک څنګه دی به هر حال دا وې دا کوي چې الله پاک دغه چچا صدقہ کڑی دا غ اللہ پاک قبول او منظور کو او نرا دا اللہ پاک ایمیج قوم تا ایمیج خلق تا ایمیج صاحب استطاعت خلق تا دا توفیق ور کڑا لری چ دا سے نمونہ خلق بندے زوری شی او دا سے نمونہ خلق یوت سوتی
انشاءالله می شوی آینده د پوریا د غشای نمونه پروګرامینه نه را ارنج کای پاشه و راشن یا وی کپڑے و یا وی پاشه و سپلی مپلی یا وی دغه خورونه غریبونه یتیمونه کونډه ته نری نه جوړه و انشاءالله کوشش کای شزینا ولیا خو هغه هر شای و ممکن وی د توسه پتاون سره الله کلری خو کولی های ستارتا کرےگی اخلاق لری خو کولی های ستارتا کرےگی چه تر سو شکر رسول خال کا جوان دے ویسا اخلے چه تر سو شکر رسول خال کا جوان دے ویسا اخلے بیا دا ہر غریب آواز باہ پ جہر اوچتے گی بیا دا ہر غریب آواز باہ پ جہر اوچتے گی اخلاق لری کولی ہائی ستارتا کرے گی یتیم پ مسکین باندھ مدام خلکا زورے گئے اخلاق لری کولی ہائی ستارتا کرے گی اخلاق لری کولی ہائی ستارتا کرے گی خدمتگار شکو رسول پشان جوڑ شزم اورورا خدمتگار شکو رسول پشان جوڑ شزم اورورا خدمتگار شکو رسول پشان جوڑ شزم اورورا چکڑے دخوار خدمت پہ دے ہو پاک اللہ مندے گی چکڑے دخوار خدمت پہ دے ہو پاک اللہ مندے گی اخلاق لری کولی ہائی ستارتا کرے گی یتیم پ مسکین باندھ مدام خلکا زورے گئے